رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسقي حياتي قرآن. لله لله يهفو أملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبك ما يدوشو نبني ما يسنسي نوتين يا قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسقي حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل، للعالم والإنسان تكبير تكبير، للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير يحمل. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. د صاحب خصوصي لسیتا راغلو ملمنو او رتا را نگدی ګلالی شاګردان، و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تاسو به خبر یاست چې نن د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د خیریه بنسټ همکاران د صاحب رضی الله تعالی عنه د خصوصي لسې د یتیمانو شاګردان دپاره یو څه تحفې برابرې کړې دي، چې هغه تحفې البته د دوی په لاس به همدغو شاګردان ته ورکول کېږي. دا چې پروګرام مو لا ښایسته او منظم شي، د پروګرام په دې برخه کې بلنه ورکوو د همدې لیسې یو تن شاګرد ته چې د قرآن کریم څو مبارک آیاتونه تلاوت کړي او زموږ دغه پروګرام لا موزین او ښایسته کړي. قاري صاحب ابو بكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس والقمر إذا تلاها والنهار إذا يغشاها
أفلح من تزكاها وذكر اسم ربه فصلى. صدق ما شاء الله على دې کومر او حنجره کې ورته برکات واچوي. دې پروګرام په دې برخه کې د یتیمو شاګردان څخه د یو شاګرد څخه هیله کیږي چې راځي یو حدیث مبارک وایي. څوک کولی شي چې یو حدیث وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو د مشرانو او زړه ته رانږدې ګلالو شاګردانو ستاسو په اجازه ان ابن عمر رضی الله تعالی عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وكافر اليتيم كهاتين بالجنة تحقون بين صحبها الصوت والدار البهام. دي ابن عمر رضي الله تعالى عنه سخر وعده شي نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي زو أبارون كد يتيم بجنة كداسي و آيا زي قوتي منزيني قوتي أو مسواكي قوتا زو مدسي دم مسوابي زي دا صحيب رضي الله تعالى خصوصي لسي رسول خان چې د همدې لیسې یتیم شاګرد ده هغه ته بلنه ورکوو چې د ستیز مخې ته تشریف راوړي او د هغه شاګرد ماشومانو چې د یتیم ماشومان سره همکاري کړې ده د هغوی نه په انګلیسي باندې مننه وکړي. I take mercy to Allah in the name of Allah which is most merciful and most gracious. Again thanks. I am very thankful from this Umar Farooq Foundation. They have always appreciated us along with supported us, especially thanks from those children, Safiya Bunyadi and Yunus Bunyadi. The best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. Thanks from your helping. Lillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhi nastafa. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. الآية. قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أولا خو دتولنا مخكي ننچي منغ دا لغمان ولايات دا قرغيو لسوالي دا عزيز خان كاتس تا د صہیب رضی الله تعالی عنہ د خصوصی لیسې په انګړ کې ولاړ یو. د هغو ماشومانو چې هغه یتیمان دي او د هغې مدرسې لیسې مدیر صاحب او استادان ټولو ته تحفه نبوی پیش کوم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ثانیان من چنن د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خیریه موسسې د طرف نه نمائندگی کو او دل تراغلی او زمگا د دو ماشومانو یتیمانو لپاره چې کومه صدقه تحفه زمونږ وړو ماشومانو بچیو چې رالیږلې ده چې دوی دپاره دا تحفه او صدقه ده نو هغه صفیه بنیادی چې دا 9 کاله یې عمر ده او یونس جان چ هغه وکلنده تاسو یقینو کې دا احساس زمونږه د افغانستان د خلکو فطرت داسې ده
دا مسلمان بچی دا په خارج کې اوسېږي خو چې دې ماشومانو حالات ګوري نو دوی د اختر او د جمعې پیسې چې کمې جمع کړي دي هغوی وایي چې په دغو پیسو باندې موږ کتابونه او کتابچې او قلم زمونږ هغه ورونه او خویندې چې هغه یتیمان دي او هغه په افغانستان کې اوسېږي د هغې دپاره یې دا پیسې کمایي کړې ده او دای رالیږلي دي چې په دې باندې به دوی ته کتابچا او قلم چې دوی بېوسه دي او دوی د دې علم ای مکتب د اسباب دا اسباب دي په دې چې قلم او کتابچا دا ورته هغوی اخیستې نو ټول بچي زمونږه او زمونږ لورګانې الله پاک دی ټول دغسې چې د علم سره محبت د مدرسې سره مسجد سره مکتب سره په دې چې علم زده کول الله جل جلاله چې دنیا ته اول ځل ته قرآن نازلی نو وایي چې تاسو ولولئ بیا نو قرآن عظم شان کې خو بار بار دا خبره ده چې لوستې خلک او نالوستې دا برابر نه دي سره اگر چې دې مفهوم خو ډېر اوږد ده کم آیات کریمه مې چې تلاوت کړی اصلي غرض او غایه مطلب خدا ده چې قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون حقیقی مفهوم او مطلب چې مسلمان او کافر سره نه دي برابر کافر او مسلمان دا الله نه دي برابر کړي هغو خلکو ته چې الله کوم علم په معرفت د الله جل جلاله په توحید د الله جل جلاله په وحدانیت د الله جل جلاله په رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ورکړی یعنی دا د ټولو مسلمانانو ته هغه سړی په دې عالم ده چې الله جل جلاله زه پیدا کړی یم مسلمان او ما ته خپل معرفت او وحدانیت راښودلی او د رسول الله رسالت راښودلی نو دې سره هیڅوک هم نه دي برابر اصلي مفهوم د دې جملې قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون مفهوم داسې ده چې مسلمان او کافر یعنی د مسلمان سره څوک نه دي برابر انسانان خو ټول دي یا ایها الناس ټول انسانان دي خو په انسانانو کې بیا د ایمان خوندان مسلمانانو سره بیا څوک نه دي برابر نو الله جل جلاله دا د علم زده کړه قلم زده کول دا په انسانانو باندې الله فرض کړی چې دا به زده کړي په دې په علم باندې د الله معرفت کیږي ځان پیژندنه کیږي د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه پی پیژندې نو هغه پیژندل پس کېږي هغه په علم باندې کېږي نو عزیزانو زمنګ هغه ورونه او خويندې چې هغه په داخل او په خارج کې دي زمنګ په دې وطن کې ډېر بدې ورځې تیرې شوې دي اوس د امارت اسلامي پر راتګ سره الحمدلله ډېر سل په سلو کې امنیت ده قراره قراری د وخت جوړول راغلی وخت تعلیم د علم زده کولو د قلم زده کولو خپل مکتب مدرسه جماعت پاللو راغلی کاغذ زمونږ په داخل او په خارج کې دوستان دي هغه خویندې دي کورونه دي نو د دې خپل وطن په جوړولو کې یو داسې مسله ده یو څوک یو مارکیټ جوړوي یو څوک موټر اخلي خو یو څوک انسانان تربیه کوي خرچه په انسانیت باندې کول یعنی که یو سړی یو لک روپۍ خرچه کی او روزانه یو لک روپۍ صدقه کی له هغې یو لک روپۍ صدقې نه دا بهتره ده چې یو بچی په اسلامي طریقه باندې تربیه کی له هغې نه دا ډېر بهتره ده نو زمونږ دغو بچیو صفیه بنیادی چې دا 9 کلنه ده او یونس جان چې هغه تقریبا 5 کلن ده هغې دې ته الله جل جلاله په فطرت کې دا ورته ایښي
چې دا صدقه مې زه په دې مسلمانو ورونو او خویندو باندې دې مکتب کې دوی ته ضرورت ته کتابچه او قلم ته کتاب ته ضرورت ته نو نن تاسو ګورئ چې دا د هغوی د طرف نه دا ماشومان دي سره د دې نه چې دا مکلف هم نه دي په دې ماشومان دي خو هغوی د الله جل جلاله د رضا دپاره دا صدقه رالیږلې دي خپلو ورونو او خویندو ته نو الله دې دغه دود او دستور زمونږ په ټولو مسلمانانو کې عام کړي چې د یو بل ته د مینې او د ورورۍ لاس ورکړو او دا وطن په موږ حق لري بیا په دې وطن کې زمونږ چې دا کوم بچي تاسې ګوري دا یتیمان دي ټول اکثریا دا یتیمان دي د یتیمانو لاسنیوی دا یو بیل په ذلت او برکت ده رسول پاک صلی الله علیه وسلم وی چې یتیم پالنه موږ هر وخت دا خبره کوو خو یتیم پالنه دا د رسول پاک صلی الله علیه وسلم ملګرتیا ده نبی علیه الصلاه والسلام وی څوک چې یتیم پالي زما او د په منځ کې فرق نشته لکه دا دوه ګوتې ما او دوی به په یو ځای یو بیا نبی پاک صلی الله علیه وسلم وی چې یتیم چې په کوم کور کې وي د ځمکه په مخ باندې په بشریت کې په مسلمانانو کې بهترین کور هغه ده چې هغې کې یتیم وي بهترین ولې ده بهتر ولې ده وجه دا ده چې دغه د کور والا مشران چې دي د کور غړي چې دي هغه په دې یتیم باندې د شفقت لاس کش کوي مینه ورسره کوي ساتنه یې کوي پالنه یې کوي نو الله جل جلاله په دوی باندې بیا رحم کوي الله وایي چې یتیمانو باندې رحم کول په دوی باندې رحم کول دي نو بهترین کور چې ده هغه د ځمکې په مخ باندې هغه ده چې هغې کې یتیمان وي هغه مکتب بهترین ده هغه مدرسه بهترینه ده دار الاقلام للیتام چې وایي د یتیمانو کور د یتیمانو د ساتنې ځای زمونږ دغې وړکیو ماشومانو بچانو چې سافیا بنیادی او یونس جان بنیادی هغې چې دا صدقه کړې احساس ده ورسره هغې دا ځای نه ده لیدلی خدا خلک په دې کمرې ویډیو تصویر کې لیدلې دي چې دا زمونږ غرونه دي او خویندې دي او دا یتیمان دي مسله یې اورېدلې ده دومره سوچ او فکر الله ورکړی دا کشران ماشومان دي چې د الله رضا ده په دې کې او د رسول الله طریقه ده او د یتیم پالنه او ساتنه په دې کې اجر ده نو عزیزانو بیا دا حدیث مې چې لوستی و چې بهترین خلک څوک دي د ځمکې په مخ باندې پیغمبر بهترین هغه چاته وایي هغه چاته وایي چې هغه قرآن زده کړي علم زده کړي قلم زده وي په دې چې لیکل او لوستل د چا نه وي زده یوه خبره پکې بله ده چې ډیرو خلکو لیکل لوستل زده خو په قرآن نه پوهیږي او دا داسې مدارس دي داسې مکاتب دي او داسې لیسی دي چې دې کې قرآن کریم زده کوي دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه زده کوي دې کې د خدای معرفت زده کیږي د پیغمبر رسالت زده کیږي د قرآن حقانیت زده کیږي ورځ د آخرت علم زده کیږي نو الله جل جلاله دې زمونږ د ټولو امت مسلمه دغسې طریقه او طرز د ټولو نصیب کی نو بهترین خلک هغه دي چې علم زده کو بیا یې نورو ته وښودلو لکه نن چې په دغې صحیب رضی الله تعالی عنہ په لیسه کې دا ماشومان را جمع شوي دي دوی مو استادانو دوی مدرسې مدیر صاحب دوی ته د الله اجر ورکړي او مخکې مې یو خبره وکړه چې بهتر کور خو هغه ده چې د ځمکې په مخ باندې چې یتیم پکې وي خو چې دې ته دې خیال وي د ټولو نه بدتر کور بیا هغه ده چې یتیم پکې وي نو دا بدتر او بهتر کې خو فرق ده کنه بهتر خو ښه وي او بدتر بد وي بد په دې معنا ده چې یتیم پکې ده خو کفالت څوک سم نه کوي هغه کفالت ساتنه یې څوک سم نه کوي نو هغه کور ډیر بد کور ده چې یتیم پکې وي او شفقت لاس پرې څوک نه کشي حدیث شریف کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وی
وای کله چې یتیم تاسې وویني او په دې سر باندې داسې لاس راکش کوي څومره ویخته چې د تا د لاس لاندې راغلل څومره ویخته چې د دې لاس لاندې راغله ویخته خو ډېر وي په لکونو وي نو الله جل جلاله همدقنه اجر درکوي یتیم پالنه باندې ډېر لوی اجر ده الله جل جلاله دې زمنګه د دغو ماشومانو بچیو دا صدقه چې کړې ده او دې ورونو خویندو ته رالېږلې ده الله دې ورته قبول او منظوره کړي خدای پاک دی دوی ښه عالمان او ښه دانشمندان او دی ټولنې او دی افغانستان د پالنې رب کریم ورته نورم ترقی نصیب کا خدای دی ورته دنیا و آخرت او والدینو ته مور او پلار ته پروردګاره چې داسې بچی تربیه کړي دي مخکې مې یوه خبره وکړه چې که څوک یو څوک روزانه یو لک روپۍ صدقه کوي لدی یو لک روپۍ صدقه کولو نه که یو بچی په اسلامي روحیه په اسلامي تربیه او سالمه تربیه ورته ورکې په دې چې سالمه تربیه ورکول یو بچی ته دا جهان پالل دي د ټول انسانیت پالل دي په دې هغه بیا نورو خلکو ته همدغه طریقه نقلوي همدغه طریقه درس کوي همدغه تدریس کوي ورته نو یو بچی په سالمه تربیه باندې پالل دا ډیر برکت او فضیلت لري نو چې دغه د سالمې تربیې لپاره چې کوم مصارف زمونږ دغو خویندو ورونو کړي دي او مخکې کړي بیا یې کوي او بیا په تمه باندې چې دوی سره کومکونه نورم وسي او ساتنه وسي د یتیمانو الله جل جلاله دې د دوی یتیمانو ښه سرپرستي او ښه طریقه باندې د دوی پالل زمونږ ټولو خویندو ورونو ته نصیب کړي نو عزیزانو الله جل جلاله دې په افغانستان کې بیا داسې مصیبتونو نه او د اپاتونو نه افغانستان وساتي طبعا څلوېښت کاله په دې وطن کې جنگ تېر شوی ده بدې ورځې تېرې شوي دي ډېر اطمینان پکې شته ده ډېرې کونډې پکې دي وطن موران ده اوس نسبت د خدمت کولو وخت راغلی موقع مساعده ده چې د افغانستان د اسلامي امارات حکومت اسلامي حکومت دا موقع مساعده کړې ده او ټولو ته الله جل جلاله عمر کې ورته برکتونه واچوه او قابلیت ورته نصیب کا او زمونږ حکومت دې الله پاک د اسلامي حکومت دائم او قائم کی ومن الله توفیق د صحیب رضی الله تعالی عنہ خصوصي اداره د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خیر بنسر د همکارانو څخه منندوی دی او مننه کوي الله جل جلاله دې دوی ته په دنیا او آخرت کې بدلی ورکی بیا هم د صحیب رضی الله تعالی عنہ خصوصي اداره دغه خیر بنسر د همکاران څخه مننه کوي او خاصتا د هغو دوه ماشومانو چې یوه صفیه او بل یونس بنیادی څخه زیاته مننه کوي چې زموږ یتیم شاګردان یې پاللي دي الله جل جلاله دې دوی ته په دنیا او آخرت کې اجرونه ورکړي ومن الله توفیق ګرانو شاګردانو کوم تحفې چې راغلي دا تاسو ته درکوي او منظم په خپلو ځایونو باندې ودرېږئ شور م کوئ کله مو چې کتابچې ترلاسه کړې همدلته ودرېږئ دوی یو کتاب ساخلي بیا به خپلو صنفونو ته ځئ رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن بمجن يا رحمن أصبق ما يدوشو نبني ما يسنسي نوتين يا قرآن رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن
قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن بمجين يا رحمن أصبك ما يدوشو نبني ما يسنسي نوتين يا قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن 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 ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان رحمن يا رحمن بمجين يا رحمن أصبك ما يدوشو نبني ما يسنسي نوتين يا قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن لله لله يهفو أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم دعاء غوالي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين كما تحفى صدقتي صافية بنيادي أو يونس جان بنيادي رالي قلوة أو دي قلالي بچه تمورك الله خداي تي قبول ومنظورك إله العالمين پر وردگارا يا الله عمر کی ورته برکتونه واچو والدینو ته رب کریم دنیا و اخرت خيستا کا چې داسې سالم بچی روزلی دي پروردگار دې غم په دغه ماشوم توپ کې دې ماشومان ور سره ده خدایا ته ورته دنیا هم خيستا کا و اخرت هم ورته خيستا کا پروردگار از موږ ټول صدقات از موږ د خويند دورونو چې کومه صدقات کې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د خیره موسسې طرفنا د لارې نه کتابچی قلم کتاب نور چې کومه صدقات شي خدای دې ټول قبول او منزور کړي ورته إله العالمين دنیا و آخرت ورته خيستا کا او زمنګ دغه مکتب او مدرسې ته ټول ترقی نصیب کا دی استادانو ته دی مدیر صاحب ته الله دنیا و آخرت ورته خيستا کا وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی صحابه اجمعین برحمتک تعالی ګورئ